الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولكن أكثرهم لا يعلمون سورة قصص شلمی سپاری آیت 57 و 50 سورہ قصص دو حصے دے اول حصہ کے تسلی ورکول نبی علیہ السلام تا واقع دا موسیٰ علیہ السلام اور زجر ورکول منکرینو در رسالت تا دویم ایسا آئے کی اثبات دا نبوتو او بیان دا مقاصدو اربعو کولو توحید رسالت صداقت الکتاب ایمان بالآخرتو خصاصت دا دنیا سپکاوے دا دنیا ذکر کولو اور زجر ورکولو منکرینو تا نننے سبق آیت 57 دی آیت بانی مخ کی پینزو رضیلو نے تفصیل شیو دی آیت کی چیسوک مسئلہ نمانی ایزان لا دلیل گوری چی منگا کمزوری ہو وقالو ان تبعی الہدا ما کانو تخطف من ارضنا کمگا تاثر مسئلہ منلا قرآن و سنت مومنن پدی عملو کو خلق و منظمہ کی نو تختی داغی جوابیو کو ورپسی اولم نمکل لهم حرمن آمنن تو حرم تا گورینا حرم شریف بیت اللہ شریف تا گورینا عرب تا گورینا چی اللہ زید امن گرزو لے دے یجمع لے ثمرات کل شئن او ہر قسم میوی اب کی رکال 12 میاشتے موجود ہوئی دنیا کے جسمرہ میوی کی ہر دے کے ناٹول میں وجات دکال 12 میاشتے پا حرمین و شریفین کی موجود ہوئی دازا کہاں کہ ابراہیم علیہ السلام دعا کرے وا سورہ بقرہ آیت 126 کو اس قال ابراہیم رب جعل ھذا بلدا آمنا اللہ دا کل دا امن گرزے ورزق اہلہ من الثمرات اور رزق ورکی اسیدن کو ددوتا دیتا دمیون من آمن منہم باللہ چاچی ایمان روڑی ددین پا اللہ باندے نو ایمان آید امن دا پار شرط و گرزولو سورہ انعام کی میں ادباسی کوئی الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون چاچی ایمان روڑی وسرے دا شرک ملاوٹ نہیں کرے ایل دنیا کم امن دے آخرت کم امن راضی دا اللہ توحید سرا نو اللہ و عزبتا دا امنو گرزوم رزق بدل فراخ در کم وکتا زما توحید منلو تا دا شرک ردو کو تا جند قرآن و سنت مطابق تیر کو تا جند نبی علیہ السلام پترکو دا اللہ دا حکمن مطابق تیر کو دی خبر لا سوک تیار ندی نو آخر دا آیات کے بیا اللہ دی امتو آخری امت حالت ذکر کے ولیکن اکثرهم لا یعلمون اور لیکن زیاد دینا
لا یعلمون پویگی د جن په مقصد باندې ولکن اکثرهم لا یعلمون لیکن زیاد دینو نو پویگی په قرآن باندې نو پویگی د جن په مقصد باندې ځا الله سره پیدا کړي ما زیاد خلق نه پویگی ولکن اکثرهم لا یعلمون لیکن زیاد دینو نه پوهیږي او بیا خلاصه ذکر کړي چې د دې امت په زیات پیریان او انسانان جهنم ته ځي لکه پرون آیات سورہ اعراف یو سورہ حکمت یم ویل ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والانس د دې امت په زیات انسانان او پیریان جهنم ته ځي د نورو امتونو په نسبت په زیات ځي او په دې امت کې اندرونی د دې امت اب کم دي چې نور سره بیا موازنو کې د نور نو زیات دي پرون موږ سره تعداد ویلو چې زیات خلک د دې امت نافرمان دي او له خلک اتابعدار دي زیات نافرمان دي پرونو تقریبا سوش پبیش ویشو آیاتینو منگا اڑو لیو سورہ یونس پائے کی 55 اور 60 اور 92 اور ہود کی 17 اور 40 اس سورہ یوسف ہو رہی سورہ یوسف کے سلوختم نمبر آیات کی وہی آیت نمبر 40 کی دا آیاتنا یولس کم سلزلہ علاوہ جددی امت زیاد خلق زمانہ فرمان دی لخلق زمان تابدار دی دی امت زیاد انسانان و پیریان دب جہنم تزی اور دی امتو لگبا جنت تزی سورہ یوسف کے شپک ذلی وئی اول ذل آیت نمبر 21 یہ اسم گو رہی دولسم پارا سورہ یوسف آیت 21 ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن زیاد خلقنا لا یعلمون نپوہیگی بیا دویم ذل سورہ یوسف کے آیت 38 کی اتدیر شما ولیکن اکثر الناس لا یشکرون اولیوی ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن زیاد خلقنا لا یعلمون پوئیں بیا سورہ یوسف کے دویم ذلی آیت 38 کی ولیکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن زیاد خلقنا لا یشکرون شکر نو باسی سورہ یوسف کی بیاد ریم ذلی سورہ اختمایت کی ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن زیاد خلقنا لا یعلمون نپوہیگی لیکن زیاد خلقنا لا یعلمون نپوہیگی بیا سلورم ذل آیت 68 کی سورہ یوسف آیت 68 اتش پیتو ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن زیاد خلقنا لا یعلمون نپوہیگی ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن زیاد خلقنا لا یعلمون نپوہیگی بیا یو ځل دریم آیات پنځم ځلې سورہ یوسف کې آیت 103 وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین وما اکثر الناس ان زیاد خلقنا ولو حرصت اگر کته حرص کې ډیر کوشش کې ولو حرصت اگر که حرص کې ته کوشش کې ته نن زیاد خلق بمؤمنین مومنانو نن زیاد خلق مومنانو
بیا یو سل شپږم آیات کې وایي وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون کستا ذهن کې دا شک راشي چې کلمه خو خلق ډېر وایي مؤمنان خو ډېر دي نالاوي کلمې سره د شرک ملاوت کوي دا پنځه ځلې اکثر الناس وي اور اشپغم ځلې وایي وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون او ایمان نه وروړي زیات د دینو بالله پالا باندې الا وهم مشركون مگر د شرک کین الله سره کلمه وایي کته چې ډېر خلک کلمه وایي نا لاوی دی کلمې وینکو کې ځان ته مؤمنان وایي وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون ان زیات د دینو پالا باندې ایمان وروړي پالا باندې الا وهم مشركون مگر د شرک کین الله سره اصلاح پیدا کین الله سره پینځو آیاتونو کې اکثر الناس وي لګي بیا وګورئ یو سمات کوي ولکن اکثر الناس لا يعلمون او ولکن اکثر الناس دا پینځو آیاتونو کې وما ولكن اکثر الناس لا يعلمون ولكن زیاد خلقنا لا يعلمون نپوهیږي ولكن اکثر الناس لا يعلمون ولكن زیاد خلقنا لا يعلمون نپوهیږي زیاد خلقنا ولكن اکثر الناس لا يعلمون آت 2100 بیا دویم دل آت 38 ولكن اکثر الناس لا يشكرون ولكن زیاد خلقنا شکر نو باسی درم دل بیا آت 40 ولكن اکثر الناس لا يعلمون ولكن زیاد خلقنا لا يعلمون نپوهیږي بیا آت 68 ولكن اکثر الناس لا يعلمون ولكن اکثر الناس سلون ذلی سورہ یوسف کے ولكن اکثر الناس لا يعلمون ولكن زیاد خلقنا لا يعلمون نپوهیږي لم سر نشتا او بیا ورپسې آیت 103 پنځم ځلې وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین ان زیاد خلقنا اگر کتو کوشش کې بمؤمنین ایمان وروړونکي نو بیا شپږم ځلې آیت نمبر 106 کې وایي وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون کدا شک دین کدا شرا کلمه وایي ډېر خلک علاوه کلمه وایي سره د کلمې بشیر کوي ملاوت کوي وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون او ایمان نه وروړي زیات دي خلقونه په الله باندې الا وهم مشركون مگر د شرک د الله سره کلمه وی لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه وی هو ما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون او ایمان نه وروړي زیات دي خلقونه په الله باندې مگر د شرک د الله سره اصلاح پیدا کوي د الله سره کلمې د وینا بجان نم تزيز ک ملاوت و سره د شرک کوي ملاوت والا کدا الله نه منظور سورۃ الانعام کې آیت 82 کې وایي سورۃ انعام آیت نمبر 82 ومسپاره کې دوات ایمات کې الله وایي الذين امنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون الذين امنوا کسان چې ایمان لري مؤمنان دي کلمه وایي لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه وایي او شرط سره دار ولم يلبسوا ایمانهم بظلم ان یې ایمان خپل شرک سره د شرک ملاوت پکې نه وي دغه چې کلمه وایي او وایي
غیر الله را مدد کوي کلمم وای او شیخ بابا د باد زموار کلمم وای کاکا صاحب د زامنو د پیرانو زموار کلمم وای او پیر بابا وای د زامنو زموار دای عقیده وی کلمم وای او شرک مشرکی نه الله دا ملاوت والا عقیده الله نه منظوري الذين امنوا کسان چې مؤمنان دي ولم يلبسوا ایمانهم بظلم او نی ګر ایمان خپل د شرک سره اولئک لهم الامن لا کسان دې پر امن دي وهم مهتدون او دې په سملار باندې روانو دانګي سورې رات اول آیات کې وی ولکن اکثر الناس لا یؤمنون قران کې 89 8 9 یولس کم صل دل الله وی لګ خلق زما تابعدار لګ انسانانو پیران تابعدار ډیر نه پرمن د دې امت لګ انسانانو پیران تابعدار د دې امت ډیر پیرانو انسانان نافرمان ډیر وجهنم تجي د دې امت ولا سورات اولات ولكن اكثر الناس لا يؤمنون او لیکن زیاد خلقنا لا يؤمنون ایمان نروڑی ولكن اكثر الناس لیکن زیاد خلقنا لا يؤمنون ایمان نروڑی دانگی بیا سورہ ابراہیم کی سورہ ابراہیم آیت نمبر 36 کی ہوئی سورہ ابراہیم کی چالاو لک زما تابعدار او ډیر نافرمانو ډیر میں نافرمان او لک تابعدار ولكن اکثر الناس لا يشكرون ولكن اکثر الناس لا يؤمنون ایمان نروڑی ډیر خلقاو سورہ ابراہیم آیت نمبر 36 شپږ دیرشم کې وایي رب انهن اضللن كثيرا من الناس ولما زموا انهن په سبب د دې درګاونو اضللن گمراه شي دي كثيرا من الناس ډېر د خلقونو بیا ورپسې سورہ هجر کې آیت نمبر 39 یو کم سلیتم سورہ ہجر قال رب بما ویتنی لو زینن لهم فی الارض ولأغوینهم اجمعین شیطان وی قال وین شیطان اللہ تاو رب ورب زما بما اغویتنی پس دائی چی پریشان کو تاماننو لو زینن لهم خاقا خیتکم بندیتاو فیلا دی پزمک کی با دنیا کی ناکار عملنا ولا اغوینهم او خاقا گمناکم بدیلنو اجمعین طولهم اکثر لرحکم نکلوی ولا اغوینهم اجمعین او خاقا گمناکم بدی طولهم الا عبادکا منهم المخلصین اور وسیع صلی اللہ علیہ وسلم الا عبادکا مگر بنی گانستاو منهم المخلصین دینا چون شوی خالصین بیا اور وسیع سورہ نحل کے آیت نمبر 38 سورہ نحل سوال سمجھ پارا کے آیت نمبر 38 شما سوال سمجھ پارا سورہ نحل آیت 38 ولكن اکثر الناس لا يعلمون لیکن زیاد خلقنا لا يعلمون نپوہیگی بیعت 75 سورہ نحل پینزو اتیائیما بل اکثرهم لا يعلمون بلکہ زیاد دینا لا يعلمون نپوہیگی بل اکثرهم لا يعلمون بلکہ زیاد دینا لا يعلمون نپوہیگی بیعت 83 دری اتیائیما یارفون نعمت اللہ ثم ینکرون واکثرهم الکافرون پیجنی نعمتنا دا اللہ دلائل دا اللہ میں انکار کئی دینا واکثرهم الکافرون اور زیاد دینا کافران دی اور زیاد دینا کافران دی بیا آیت 101 سورہ نحل کی
योसल यो बल अक्सरुम ला यअलमून बल्कि ज्यादा दईनो ला यअलमून न पुई बल अक्सरुम ला यअलमून बल्कि ज्यादा दईनो ला यअलमून पुई बिया बनी इसराइल के आज बहासा का दोस्त पे तो पिल्ला समझ पारा शैतान वही लाइन खरतनी लायो मिल क़ियामते लातनी कन्ना ज़ुर्रियतहु इल्ला क़लीला शैतान अल्लाह तो इले न खरतनी कचर रुसु को तामालनो इलायो मिल क़ियामती तरद तर क़ियामत लातनी कन्ना खावा खामुन बो बासमो ज़ुर्रियतहु दौलत दो इल्ला क़लीला मगर लगाओ इल्ला क़लीला मगर लगाओ बिया सूरे बनी इसराइल की आयतों 89 8-9 यौकम नवी फाबा वलक़द सरफ़ना लिन्नासि फ़ी हाज़ल क़ुरआनि मिन कुल्लि मसलिन फ़अबा अक्सरुन्नासि इल्ला कुफ़ूरा वलक़द सरफ़ना लिन्नासि अब ताकीज़ा बयान मुंगा खल्क़ुतो फ़ी हाज़ल क़ुरआनि बड़े कुरान की मिन कुल्लि मसलिन हर किस्म दलीलो फ़अबा अक्सरुन्नासि इल्ला कुफ़ूरा इनकार को ज़्यादा खल्क़ो इल्ला कुफ़ूरा मगर इनकार उनको द कुफ़्र नाम इल्ला कुफ़ूरा मगर इनकार उनको द कुफ़्र नाम। और बसी सूरह काफ के आयत नंबर 22 द्वैतम कुल रक़ुरन बियानमो बेदतिम मायालमो इल्ला क़लीला मायालमन पुई पदई पश्मे ददई बाने दे पैगंबरान बाने इल्ला क़लील मगर लगाओ असाबे कहफ लगू हाँ इल्ला क़लील मगर लगाओ। दानगे बिया सूरतुल अंबिया आयत नंबर 24 सूरतुल अंबिया वला समझ पा आयत 24 सलिस्तम बल अक्सरुम ला यअलमूनल हक़ फ़हुम मुरिदून बल अक्सरुम बल्कि ज़्यादा दईनो ला यअलमूनल हक़ न पुई पा हक़ बांधे हक़ द कुरान नुम दे बल अक्सरुम ला यअलमूनल हक़ फ़हुम मुरिदून बल्कि ज़्यादा दईनो न पुई पा हक़ बांधे अवहुम मुरिदून और दई एराज के उनके दई मखड़ उनके दांगे सूरे मोमिनून आयत नंबर 78 अल्लाह समझ पारा सूरे मोमिनून आयत 78 क़लीलन मा तशकुरून देर लग दिया शुक्र मा सईतान सो क़लीलन मा तशकुरून देर लग दिया शुक्र मा सईतान सो। दांगे सूरे शुआरा आतमाया तो सूरे शुआरा आयत नंबर 8 आतम वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन अनुज़्याददीनो मुमिनानो वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन अनुज़्याददीनो मुमिनानो। आयत 68 अतश पेत की वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन अनुज़्याददीनो मुमिनानो वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन अनुज़्याददीनो मुमिनानो। आयत 103 सूरह शुआरा इन्न फ़ी ज़ालिका लआया वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन अनुज़्याददीनो मुमिनानो। आयत 121 वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन अनुज़्याददीनो मुमिनानो वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन अनुज़्याददीनो मुमिनान। शुआरा आयत 139 योसल यौकम सले तो वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन अनुज़्याददीनो मुमिनानो वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन अनुज़्याददीनो मुमिनान। आयत 158 सूरह शुआरा इन्न फ़ी ज़ालिका लआया वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन अनुज़्याददीनो मुमिनानो वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन अनुज़्याददीनो
مومنانو بیایت 174 وما کان اکثر مؤمنین او نو زیاد دین مومنانو بیا شعراء 190 ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثر مؤمنین او نو زیاد دین مومنانو وما کان اکثر مؤمنین او نو زیاد دین مومنانو بیا ورپسې نمل کی آیت 61 د شلمی سپاری اول مو بل اکثرهم لا یعلمون بلکې زیات د دینو لا یعلمون نپوهیږي بیا آیت 62 قلیلا ما تذکرون ډېر لږ چې پند خلای تاسو بیا آیت 73 درې او یما او سورې نمل آیت 73 ولكن اکثرهم لا یشکرون ولكن زیات د دینو لا یشکرون شکر نو ماسی بیا ورپسې سورې قصص 11 آیت نمبر 13 ولكن اکثرهم لا یعلمون ولكن زیات د دینو لا یعلمون نپوهیږي بیا نننې سبق آیت نمبر 57 ولكن اکثرهم لا یعلمون ولكن زیات د دینو لا یعلمون نپوهیږي بیا عنکبوت سورہ عنکبوت آیت نمبر 63 دریشوت بل اکثرهم لا یعقلون بلکہ زیات د دینو لا یعقلون قلب کی نشتا عقل نکار ناقلی بیا سورہ روم یوشتم اسپارش پاکم آیتو ولكن اکثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون ولكن اکثر الناس لا يعلمون سورہ روم شپږم ولكن اکثر الناس لكن زیاد خلقنا لا يعلمون پوهیږي او پوهیږي پس په دنیا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وګي په ظاهري ژوند دنیا باندې وهم عن الآخرة هم غافلون او دینا کار د آخرت نو د تیاری د آخرت د دینا خبر نو بیا ورپسې اتم آیات کې سورې روم کې وان کثیرا من الناس بلقاء ربهم لکافرون وان کثیرا من الناس بشک زیاد د خلقنا بلقاء ربهم لکافرون وملاقات درب د دی باندې لکافرون خاخا کافران دی خاخا منکرین خاخا کافران دی منکر دی بیا 10 آیاتو سورہ روم کی آیت نمبر 30 10 ولكن اکثر الناس لا يعلمون ولكن زیاد خلقنا لا يعلمون نپوهیږي بیا آیت 42 آیت نمبر 42 کان اکثر مشرکین وزیاد دینو مشرکانو وزیاد دینو مشرکانو بیا سورہ لقمان کے ورپسې آیت نمبر 25 پینشتما بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ زیاد دینو لا یعلمون نپوهیږي بلکہ زیاد دینو لا یعلمون نپوهیږي ورپسې الف لام میم سجدا قلیلا ما تشکرون ډېر لږ بیا چې شکر وباسئ تاسو بیا سورہ احزاب کی 18 آیات سورہ احزاب آیت نمبر 18 ولا یاتون البعث الا قلیلا نراجی دی جنگ تا الا قلیلا مگر لگاؤں بیا شلم آیات سورہ احزاب کی ولو کانوا فیکم ما قاتلوا الا قلیلا کچره دی پتا سو کې د منافقان خامخا جنگ کړو دی جنگ بنو کړی دی ما قاتلوا جنگ بنو کړی دی الا قلیلا مگر لږ ساتم الا قلیلا مگر لږ ساتم لږ وخت الا قلیلا مگر لږ وخت جنگ بنو کړی دی الا قلیلا مگر لږ ساتم الا قلیلا مگر لگا
بیا شپیتم آیات کی احزاب کی ہوئی ثم لا یجاورونک فیہا الا قلیلا بیا پاتی نیشی دیتا سر پدی کہ الا قلیلا مگر لگا الا قلیلا مگر لگا بیا سورہ سبا ورپسی شلم آیات سورہ سبا آیت نمبر 20 وَلَقَدْ صَدَقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ سورہ اعراف کی شیطان ویلیو وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ او بن ممتو زیادت ددینو شکر گزارا اللہ تیویلیو وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ او بن ممتو زیادت دی امتیانو شکر گزارا سورہ سبا سلم آیات کی اللہ وی وَلَقَدْ صَدَقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ اور تاکی سارا رشتہ منطلب دیبان شیطان کل گمانو فَاتَّبَعُونُ تَعْمِرَارِو کَنَيْدَ شیطانو إِلَّا فَرِيقًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ مگر لگو دمو منانو نو مگر یوڈنو دمو منانو نو بیا تشتم آیات کی سبا کی وی وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لا یعلمون اور لیکن زیادہ خلقنا لا یعلمون نپوئیگی بیا آیت 36 کی وئی سبا کی ولیکن اکثر الناس لا یعلمون اور لیکن زیادہ خلقنا لا یعلمون نپوئیگی بیا سبا کی آیت 41 کی وئی اکثرهم مؤمنون زیادہ ددینو بیم بولی پیریانو بانی مؤمنون ایمان دوڑون کیو یقین کون کیو بیا سورہ زمر کی آیت نمبر 49 سورہ زمر سلیستم اسپارا آیت نمبر 49 یوکم 50 ولیکن اکثرهم لا یعلمون اور لیکن زیادہ دینو لا یعلمون نپوئیگی ولیکن اکثرهم لا یعلمون اور لیکن زیادہ دینو نپوئیگی بیا حامیم مومن کی آیت 57 وہ 50 سلیسم اس پر حامیم مومن آیت 57 ولیکن اکثر الناس لا یعلمون اور لیکن زیادہ دینو لیکن زیادہ خلقنا لا یعلمون نپوئیگی بیا یو کم سپیتو اور پسی ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون آیت 57 کی ہوئی ہمیں مومن کو ولیکن اکثر الناس لا یعلمون اور آیت 59 کی ہوئی ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون اور لیکن زیادہ دینو زیادہ خلقنا لا یؤمنون ایمان نو بیا آیت 61 کی ہوئی ہمیں مومن کو ولیکن اکثر الناس لا یشکرون اور لیکن زیادہ خلقنا لا یشکرون شکر نو مرسی زیادہ خلقنا لا یشکرون شکر نو مرسی بیا سورہ زخرف کی یوکم اتیائیما پندیشتم اسپارا سورہ زخرف آیت نمبر 79 یوکم اتیائیما ولیکن اکثرهم للحق کاریون اور لیکن زیادہ دستا سنو حق لرو بدگن کی اور لیکن زیادہ دستا سنو حق لرو بدگن کی اور لیکن زیادہ دستا سنو حق لرو بدگن کی بیار بسی سورہ دخان کی آیت 39 ولیکن اکثرهم لا یعلمون اور لیکن زیادہ دینو لا یعلمون نپوئیگی بیا جاسیہ کی آیت 26 ولیکن اکثر الناس لا یعلمون اور لیکن زیادہ خلقنا لا یعلمون نپوئیگی بیا اور پسی سورہ فتح 22 اسپارہ کی آیت 15 15 سورہ فتح بل کانوا لا یفقهون الا قلیلا بلکہ وہ دئی لا یفقهون چن پویندل دئی الا قلیلا مگر لگا الا قلیلا مگر لگا دانگی بیا سورہ تور
47 وصلیتم ولكن اکثرهم لا يعلمون ولیکن زیادت دینا لا يعلمون نپوئی ولیکن زیادت دینا لا يعلمون نپوئی. بیا سورہ حدید کی دری زلا سورہ حدید آیت نمبر 16 شپارسم دری زلا بدی صورت کی وئی اول آیت 16 شپارسم وکثیر منهم فاسقون اور ډیر د دینا فاسقان دي نافرمان دي د الله. بیا شپږم آیات کې آیت نمبر 26 سورہ حدید شپږم آیت وکثیر منهم فاسقون اور زیات د دینا فاسقان دي. دیم ځلوي وکثیر منهم فاسقون اور زیات د دینا فاسقان دي اور زیات د دینا فاسقان دي. بیا آیت نمبر 27 وشتم کې وکثیر منهم فاسقون اور زیات د دینا فاسقان دي. شپږم آیت کې موي وکثیر منهم فاسقون اور زیات د دینا فاسقان دي اور زیات د دینا فاسقان دي. وکثیر منهم فاسقون اور زیات د دینا فاسقان دي نافرمان دي د الله. زیات د دینا نافرمان دي د الله ماتون کی نکونو د الله. نو دری ځلې وې سورہ حدید کی شپږم آیت وکثیر منهم فاسقون اور زیات د دینا فاسقان دي اور زیات د دینا فاسقان دي. درې واړه آیتونو کې فاسقان دي اور زیات د دینا فاسقان دي. شپږم آیت وکثیر منهم فاسقون اور زیات د دینا فاسقان دي. او وشتم آیت کې دریم د وکثیر منهم فاسقون اور زیات د دینا فاسقان دي نافرمانی کون کی دي د الله. زیات د دینا نافرمانی کون کی دي د الله. اور سورہ ملک تبارک الذی کی دریسم آیت کې قلیلا ما تشکرون لگ دی ها چې شکر ما سیتان سو. سورہ حاقہ کې آیت 42 دوسلیوتم کې آیت قلیلا ما تذکرون ډیر لگ دیو چې پند اخلي تاسو. نبی آخری 89 آیت 9 یولس کم سلم زلی. بیا سورہ نوح کې شپږم آیات کې وایي وقالا سورہ نوح کې بیا آخری ځل وایي 30 آیات کې آیت نمبر 24 کې وقد ضلوا كثيرا او پتا کی سره گمراه کړی دي بلنه د غیر الله كثيرا ډیر ولنا. وقد ضلوا كثيرا او پتا کی سره گمراه کړی دي دایلرا دی بلنه د غیر الله ډیر ولنا. نو دا یولس کم سل آیاتنا اټول مونږ راوړل قران کې یولس کم سل ځلوي سپرون راوړل سننو. سورہ قصص کې دا آیات آخر کې وایي آیت 57 کې ولکن اکثرهم لا يعلمون ولیکن زیاد دینا لا يعلمون پویت. لفظی ترجمه د آیات وقالوا اویل بدئی ان تبع الهدى کچرمنا تابداریو کو دا ہدایت دا قرآن و سنت ما کاتا سرو نتخطب نوبا تقتلشو من ارضنا نظمکی زمنو. اولم جواب کے اللہ اولم نمکر لهم آزینو اکرم ندیتا حرمن آمنن حرم دا امنو یجبر کلیشی الہ دیتا ثمرات کل شیئن میوے دار یوسیزو رزقا دا رزقو من لدنا دا طرف زمنو ولكن اکثرهم لا يعلمون ولیکن جاتا ددینا لا يعلمون پوہیگی. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.